بلخ ولایت کې د تیلو په ټانکرو کې 1,20,000 لیتره بې کیفیته غوړي نیول شوي دي. په بلخ ولایت کې د خوړو او درملو ملي ادارې ریاست له درملیزو او خوراکي تاسیساتو څخه د څارنې ټیمونو پرون دوشنبه د روان 1445 هجري قمري کال د رجب د میاشتې په 3 نیټه د یاد ولایت مرکز اړوند په یوه سرای کې 9 ټانکره چې مجموعي وزن یې 1,20,000 لیتره کیږي داسې بې کیفیته غوړي نیولي چې د تیلو په ټانکرو کې په غیر معیاري ډول ذخیره کړي دي. مسؤلین زیاتوي چې یاد غوړي د غذایي مسؤلیت د اصولو خلاف په یادو ټانکرونو کې ځای پر ځای شوي چې په استفادې سره به خلک په ګڼو ناروغیو اخته شي. ویډیو کې مشاهده وکړه او ویډیو کې ستاسو د غوړي ملابس له ویروساتو د سرطاني د بېلابېلو امراضو یو ټولګه ده. په ورته وخت کې د خوړو او درملو ملي ادارې د غذایي خوندیتوب متخصصین وایي هغه ټانکرونه چې په نړیوال بازار کې د مایع خوراکي غوړیو د صادراتو او انتقال لپاره کارول کیږي د نړیوال سټنډرډ په اساس باید المونیوي وي، خاصه اندازه پلنوالی ولري، په مکمل ډول یې باید سر پټ وي، په خاص او مکرر ډول باندې باید ومینځل شي. غوړي د نړیوال معیار په بنسټ باندې چې کله په لویو ټانکرونو کې انتقالیږي باید نړیوال منل شوي معیارونه ولري چې د هغې جملې څخه لومړی باید غوړي په ضد زنګ المونیمي ټانکرونو کې انتقال شي او دغه ټانکرونه چې غوړي پکې انتقالیږي دا باید کافي پلنوالی ولري تر څو تودوخه ور داخله نشي. همدارنګه دغه ټانکرونه باید سربسته وي تر څو هوا ور داخله نشي. که چېرته دغه ټانکرونو ته هوا داخله شي نو په غوړیو د اکسیدیشن باعث ګرځي چې بېلابېلو ناروغیو سبب ګرځي چې حتی په ځینو حالتونو کې کیدلی شي چې د سرطان ناروغۍ رامنځته کړي. همدا ډول دغه ټانکرونه باید په مکرر ډول سره ومینځل شي. د یادونې وړ ده چې د خوړو او درملو ملي ادارې له لوري له خوراکي او درملیزو تاسیساتو څخه د خپلې څارنې لړۍ چټکه کړې ده.